د سلام پړاندې کولو سره د 12 بجو خبرونو ته خراغلاست. د افغانستان د سولې د څلور اړخیزه خبرو دویم پړاو به د راتلونکي اونۍ په دوشنبه ورځ کې په کابل کې ترسره شي. د څلورو هیوادونو افغانستان، پاکستان، امریکا او چین استازي تیره ورځ د افغانستان د سولې خبرو ته د رسیدو د نقشې د جوړولو لپاره د پاکستان په پلازمېنې اسلام آباد کې سره راټول سول او د یاد ناستې په پای کې د یوې ګډې اعلامیې په خپرولو سره هوکړه وکړه څو د افغانستان د سولې او پخلاینې لپاره دا ډول ناستې په منظم ډول دوام ومومي. په دې اعلامیه کې چې د هیواد د بهرنۍ چارو وزارت له لورې خپره سوې راغلي، د څلورو هیوادونو استازو په ټینګار سره په افغانستان کې د جنګ او جګړو د پای ته رسېدو او دغه راز د افغان حکومت او د طالبانو د استازو ترمنځ یې د سولې په موخه د مخامخ خبرو اترو د زر پیلېدو غوښتنه کړې ده. په ننګرهار کې د افغان ځواکونو په هوایي عملیاتو کې د داعش ډلې 13 غړي ووژل سول. د 201 سیلاب قلي اردو قمندانۍ په خبر پاڼه کې راغلي، په دې عملیاتو کې چې تېره ورځ د چین ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره سوې، په پایله کې د یادې ډلې یو میل وسله هم ویجاړه سوې ده. له بل لوري د کابل جلال آباد د لوی لارې په اوږدو کې د دوو ورځو وړاندې په عملیاتو کې یاده لاره د دولت وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکه سوې او د یادې لارې په غرونو کې د دولت وسلوالو مخالفینو په ټنځایونو هم له منځه وړل سوې دي. د سالنګ لوی لاره د مسافرونکو موټر پر مخ پرانیستې ده، خو د بارلونکو موټر پر مخ له تېرې شپې راهیسې تړل سوې ده. د سالنګونو د ساتنې او څارنې مشر محمد رجب وایي په سالنګونو کې له تېرو دوو شپو راهیسې واوره اورېدنه دوام لري او د واورې کچه تر اوسه 60 سانتي مترو ته رسېدلې او اټکل کېږي چې دغه واوره اورېدنه به تر راتلونکو 24 ساعتونو پورې دوام وکړي. ښاغلی رجب زیاتوي د زیاتې واورې اورېدنې له امله د واوریج د ښکته کېدو امکان شته او د یادې لارې له موټر چلوونکي وغوښتل څو د تګ راتګ پر مهال ژمني وسایل له ځان سره ولري او د یادې لارې د موظفینو لارښوونو ته جدي پاملرنه وکړي. د ایرات ولایت مقام دوه شپې وړاندې د دولت وسلوالو مخالفینو تر راکټیز برید لاندې راغی. د ایرات امنیه قمندان وایي دغه توغندۍ د ولایت ودانۍ په چمن کې لګېدلی دی، خو چا ته پکې زیان نه دی اوښتی. د نوموړي په نام نیتي ځواکونو له دې پیښې وروسته د ولایت مقام په 200 مترۍ کې یو باروړونکی موټر سایکل کشف کړی دی چې په هغې کې د توغندیو د توغولو دوه دستګاوې لګول سوې وې چې په تړاو یې دوه کسه هم نیول سوي دي. نیول سوي کسان وایي د توغندیو د توغولو دغه دستګاوې د 15,000 کلدارو په بدل کې د ولایت مقام ته نږدې سیمې ته لېږدولي ول. او یو کاناډایی چې له 5 کلونو راهیسې په افغانستان کې له طالبانو سره بندي و آزاد کړی سو. د کاناډا د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي دغه 26 کلن کس کولن رادرفورد نومیږي چې په 2011 کال کې د سیاحت پر مهال په غزنی کې د طالبان له لورې تښتول سوی و چې بالاخره د قطر دولت په مرسته آزاد کړی سوی دی، خو په دې اړه یې ډېر جزئیات نه دي ورکړي. ویل کېږي چې ښاغلی رادرفورد په غزنی کې د جاسوسۍ په تور د طالبان له لورې برمته سوی و. دا اوتر دی مهاله ورستی خبرونه تر بیا د الله پامن.